ښکاري چې ما څه بې عنوانه زندګي تېره کړه، ځکه مې ډکه له ارمانه زندګي تېره کړه، چې ته زما سوري ته سوځې زه د ستا سوري ته، مونږ لمبو کې جوړ جانانه زندګي تېره کړه. حیران حیران چې راته ګورې جوړ ما نه پېژنې، ته سوی ما بغیر له تا نه زندګي تېره کړه. سلامونه خوږو، ستړي مه شئ. امیر بېقرار یم او دا وخت په پکتیا ګردیز ښار کې د مزمل ګلزار صاحب سره ولاړ یم. ښه شعر لیکي، مه لوسئ را سره. شعرونه ته وایم چې په هره لار وینم عجیبه ناشنا رنګونه، په هر لار وینم عجیبه ناشنا رنګونه، څه د تورتم رنګونه، څه بیا د سبا رنګونه. واه واه. په هره لار وینم عجیبه ناشنا رنګونه، څه د تورتم رنګونه، څه بیا د سبا رنګونه. او زه د دې ښار په ظاهري ښکلا دوکه شم ولې، زه د دې ښار په ظاهري ښکلا دوکه شم ولې، په باطل څومره سولېدلې دي همدا رنګونه. واه واه واه. دا بیا ووایه، ښه شعر دی. زه د دې ښار په ظاهري ښکلا دوکه شم ولې، په باطن څومره سولېدلې دي همدا رنګونه. مادیات اړین دي خو تر څنګ انسانیت ته نظر، مادیات اړین دي، مادیات اړین دي خو تر څنګ انسانیت ته نظر. ژوند کې مزه که ښېرازۍ او د دنیا رنګونه. او خدای مکړه خدای مکړه بیا مې د وطن بچي په وینو سره شي، خدای مکړه بیا مې د وطن، خدای مکړه بیا مې د وطن بچي په وینو سره شي، خدای مکړه راشي دا ځل بیا د کربلا رنګونه. ډېر ښه شعر دی، دا بیا ووایه. خدای مکړه بیا مې د وطن بچي په وینو سره شي، خدای مکړه بیا راشي، خدای مکړه بیا راشي وطن ته، خدای مکړه بیا راشي وطن، خدای مکړه راشي دا ځل بیا د کربلا رنګونه. او په دې سپېڅلې خاوره مونږه قرباني ورکړې، په دې سپېڅلې خاوره مونږه قرباني ورکړې، په دې کې خښ دي با عزته د ښکلا رنګونه. بېشکه همدغسې ده. ستا د کوڅې ملنګ خو ستا په شان خوږې کیسې کړي، ستا د کوڅې ملنګ خو ستا په شان خوږې کیسې کړي، سا سارات دي چې ترې اوري د زیبا رنګونه. او انتقاد څنګه مزمله په دې خلکو وکړم، انتقاد څنګه مزمله په دې خلکو وکړم، تاپی لاس کې دي د کوپر او وړیا رنګونه. ای زما خواره نصیبه را معلوم شوې، ای زما خواره نصیبه را معلوم شوې چې د عشق له خوږو څخه محروم شو، ای زما خواره نصیبه را معلوم شوې چې د عشق له خوږو څخه محروم شوې. او د یار نوم په اورېدلو ولې ژاړې، د یار نوم په اورېدلو ولې ژاړې، و زړګي په مثال سم د ماشوم شوې. او که نه یاره، واه. د یار نوم په اورېدلو ولې ژاړې، د یار نوم په اورېدلو ولې ژاړې، و زړګي په مثال سم د ماشوم شوې. او د غزل د الهاماتو زور مې کم شو، د غزل د الهاماتو زور مې کم شو، د غزل الهام لاړه مرحوم شو. او که نه یاره، واه. په دردونو اخته زړه خانه خرابه، په دردونو اخته زړه خانه خرابه، اوس یې له پوهه د مینې په مفهوم شو. او که نه یاره، په دردونو اخته زړه خانه خرابه، اوس یې له پوهه د مینې په مفهوم شوې. او چې رقیبه یار جوړه په مخه راغلو، چې رقیبه یار جوړه په مخه راغلو، شومه پوهه چې زړګي اوس مظلوم شو. او هغه ټولې پیغلې لاړلې واده شوې، هغه ټولې پیغلې لاړلې واده شوې. مزمله وایه ته د چا په نوم شو. او که نه، ډېر ښه دی، مزمله اورو دی. بل دا غزل ده چې کله جرګې چې د رقیب زما صنم ته لاړې، ځکه مې وینې د زړګي د سترګو نم ته لاړې. خواته چې راغلې د زړګي په رنځ مې پوهه شولې، خواته چې راغلې د زړګي په رنځ مې پوهه شولې، پاسېدې سمدستي ملا ته لاړې، دم ته لاړې. او هغه امید مې د سرور لاړو تالا ترغې شو، هغه امید مې د سرور لاړو تالا ترغې شو، ما مې یارو بایلو او هیلې مې ماتم ته لاړې. او دا ځل برخې دي ما ویل چې سپین سبا به ویتل، دا ځل برخې دي ما ویل چې سپین سبا به ویتل، راته رڼې ورځې تیارې شولې تور تم ته لاړې. درد سیوا شو مبتلا دې په غمونو کې شوم، خوشحالي څه وې مړه ټولې رانه غم ته لاړې. او نن یې کوژده وه مزمله د تقدیر کیسې دي، نن یې کوژده وه مزمله د تقدیر کیسې دي، څه دې غوښتل لا وشول، څه دا کوم رقم ته لاړې. او شوله په برخه د ژړا ستا له هغې ورځې نه، په کومه ورځ چې مزمله د دوی چم ته لاړې. ډېر ښه دی مزمله. دا مې مور ته لیکلی امیره، مور خو مور ده، چې مور نه وي ژوند بدرنګ دی، مور خو مور ده، چې مور نه وي ژوند بدرنګ دی، بې له موره مې زړه بل رقم ته تنګ دی. که دنیا راته بدله په جنت شي، که دنیا راته بدله په جنت شي، چې مې مور نه وي نو هسې یو ګړنګ دی. در په در لکه ملنګ په کلي ګرځم، در په در لکه ملنګ په کلي ګرځم، د زړګي د ارمانونو کور مې ړنګ دی. او دا غمجن چې یم مورکۍ مې خوا کې نشته، دا غمجن چې یم مورکۍ مې خوا کې نشته، دا مې ځکه د سکرو په شانې رنګ دی. او د خړ
پړ قبر په سر د مور ژاړم د خړ پړ قبر په سر د مور ژاړم ستا مزار کې اوس تا خپل بچی ملنګ دی او تا روزلی غیرتي یم خپله غېږ کې تا روزلی غیرتي یم خپله غېږ کې معلوم ځکه مې هر چا ته نام او ننګ دی او مزمل ګلزار راځي چې ستا مزار ته ستا د قبر هر خزل ورته لوم